یو خوب و چه می خوره شو، یو عذاب و چه بستیر شو، که گلا می دان و بزا می دان، چه دزاد نمی شو من کر حقا او تو صدا هر وخت کې د ماحول او سراوډینګ خبرې کوي لګیای تمیز او ناسته پاسته خو د هر ځای یو شانتي بچیا او په انګریزانو کې دومره تمیز وي چې مشران له ریسپیکټ ورکي دا الله شکر دی چې هر څه ټیک شو نو تم هیرې کا دا ټولې خبرې زه هر څه هیرول غواړم مینی خو خو سو خو زما د زړه نه دا یار نه وزي تاسو خو خبرې کنه دی نه نه د کور د هر کس په تکلیف باندې اولرزيږي دا خو بیا هم خاوند دی او کنا اومدغه خر طریقې وی د خ کورنۍ جنکو هم زکه خداغه پس خرګنۍ کې قدر وی زما خو جون عذاب شوه ده نره مور په پوهه کې سرازي نره فریال په پوهه کې سرازي خدومره پریشان کېدو ضرورت نشته د کور مسلې د هر نارینه په جون کې راځي زه خو په دې نه پويګم هاشم پدې جنې کې لیدلې سدي ها هر څه جدي خو ته بخپل خوې اول خکوي حسنه چې هاشم بیا واپس لاړ شي او دا ځل همیشه د پاره غدم نه لاړ نشي بابا تاسو پرومیس کړیو چې تاسو به دې کال مونږ ټریپ لا بوزي یار لورې دا و خو زه سر ګرولو ته موزګار نه بابا تیر درې کالو نه زده اورم زما چې کلم جټی وی تاسو ماته دا وایي چې تاسو بیزی یې مورې تاسو وایي کنه بابا تا نه مړې اول روحانه او قرتولین هني مون ته پریګی د چلاړ شي ستا مور ټیک وای بچیا اوس خو دی دوړو لانی مون باندې تل پګار دی مونږ ټول به یو ځای لاړ شو کنه بلی بینا پرفیکټ ائیډیا ټول چې یو ځای لاړ شو نو نور به هم خوندو کی څه خیال دی ټول یو ځای زو او بابا ابسولوټلی چې ټول یو ځای ورشو نه ډیر خوند به وکی هلا نا مړا فیملی سره ګرځېدو د پاره عمر پروت دی دی زل به تاسو دواړه یوازې ځای ولی آنټی ټول یو ځای زو کنه نا بچې دی زل به تاسو دواړه یوازې ځای وګرځې سیل وکې هسې هم د زوبیا واده ډیر وخت واخیستو ګوره په ژوند کې بریګ اخیستل ډیر ضروری وی ثانک یو مورې آی لوو یو فریال بس کا کنا نو خبر ختم کا تو زخت بکم خبر استا مور دے ٹول سروینٹ دے مخ زما بے عزتی کوی فریال دا پاکستان دے انگلینڈ نہ دے دا ڈی سی فیملی ڈائنامکس سے ڈیفرنٹ دی سامان خپل پراپرٹی گڑل اخو دے پپٹ پشانت استعمال اول دادی فیملی ڈائنامک دے دیزے فریال وستو اوور ریاکٹ کے لگ ڈیر زوان کو ہری جنے لپکار بھی کہنا زبا آغا جنو کو کی نیم ولی حکم سخم سوچ کے رضوان سوچ کوم کہ نارینا چہر سو کی پکور کے اصل واق اختیار دے خزی وی زپون شوم جرا گورا کنا سمرا وڑا کون دے خبر ادا ان گور ٹولو سر دے یو زیت لو خبر او کڑا او تاس ورتا دے یواز زیت لو وی ہاو اغم پا خپل خوشالے دا خود اینی حق دے اغا ڈیزرو کوی دا ہر سر رضوان او بیا اغی زمنگ دے پارا کمی قربانی ور نکڑلی جراوا اوس خو تاسو ما ته د کورتولین مور او د روحان خواخ اخکار ہے اوس داسې خبره هم نه ده خو حقیقت داده چې اني ډیره خ جینه ده اصل کریډټ خو زما شکنه هغه وی کنه د غمی او د زرو قدر زرګر سره وی اوس دا وګوره تاسو خو خنه و بیا هم ما اني ما خپل انګور جوړ کړه بس په ژوند کې دی همدا یو ښه کار کړی دی Ha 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 ha
هاشم لا تروس راتل نو پکر د کار په معاملې کې ډېر پنچول دی پلار باندې بوي پرون ډېر پریشان وو ولې مونږه میټینګ کوو چې داغه د کور ټلیفون راغی فریال استاد تندر خپل کې جنگ شو هغه سمدستي کور ته راغوښتو یا الله خیر پرختیا د پریشانی خبره خدا ته پوهیږه که فریال او خپل تندر داغی د جګړو نه هاشم ډېر اپسیټ دی ظاهره خبره ده که په کور کې دومره ټینشن وي نو انسان په خپله اپسیټ شي خو روحان دا مسله پرېږدي چې هغوی په خپله سالو کړي که بهرني پکې څوک انټرفیرنس کوي نو خبره نور رواني دی شي سمه خبره کې ته خیر اینی ویس ماما مته کاری زما په نرویس بریک ډاون شي تومره کا اپسټ کی دو ضرورت نشته فریال د وادړو بنی او سو کالو نه په جوائنٹ فیملی کې ډېر ډف تیریږي بیا رو رو سمو د پس هر څه ټیک شي بیا پر رو رو ماما تاسو ته پته ده چې ما کې بالکل ټالرنس نشته ټالرنت خو به ستا له په کار وي فریال چې ما پتا ته د پاکستان او د یو کې فرق خولو نو تا به زما خبره نه منله او اوس ما ته څه پته وه ماما چې د هاشم فیملی به دومره ریجټ وي ریجیکٹ نه دی بچیا دے آر جسٹ ان شاک ستا دا ہاشم دا وعدہ پا وجہ پا شاک کی دی پا کلار کلار بدا ہر سا ٹک شی تو ہم سا لگ دیر کوشش کوا نئی اما خبر ماما کل بس میگی او کنا خکاری چی ٹول ایفٹ پا ما تک کول وی کور فریال فیملیز کی دا سے پرابلم زی رازی بیا چی پا کلار کلار تا لگ دیر ایفرٹس کے نو خپل زیبا جوڑ کی تو پریشانہ کیے گا ماں او میں یرا کوا دی خبری نا لگے فر ٹکا لگ تو ہم کوشش ہوکا ٹک پشی دا ٹول I think it's pretty manageable. Wabashi, don't worry about this. Daratlun ki vigna mung kar shuru kawale shu. Soch piu ka. Yawazi bhai handle ki. Otherwise, we can always delay the project by 15 days. ولی زکه چې زاو قرتولن په ویکیشنز باندې دو خا کله روانی بل سبا او واپس په کله راځي ویل آی تھنک ان اباؤٹ انادر 13 ڈیز آی تھنک آی کین ایزیلی مینج دیٹ اینی وے زور زما یو گائز ہیو اے گڈ ٹرپ اینی ہیو اے گڈ ٹائم تھینک یو ہاشم دلا پمان بائے ٹیک کیئر اسی دیتا تا اینی ولی وی زکا چی فیملی کی ٹول ماتا اینی وی کنا نو زکا خواہی تین قرو تلین اس سچا نائس نیم اللہ داتا والے چے جوڑی کے راوڑی نظیرہ چرتا دا ورندار اغا خپل کوارٹر تے تلیلا تا ہغی دے زوی طبیعت خراب دے ننن میں سوچو کہ چے خپل لاسن دل چے بخوما تا سو بیا زوڑ البم کلاو کو لگو گورا واڑا یوزے سم رخخ کاری ہائے خوختو نو اغا ہم ورندار دا وقت ہم دیر خدے سمانگا ٹولی ذمہ دارین ختم شولی اوس خو زما کته بچایو رزی دی او ولې نه ته خو ویل شي ستا دوه نونه د خیر خپل په کور کې آباد دي خوشاله دي ورندار ماشالله د هاشم کور هم اوس آباد دي خدای به ته خبري سمره په کړه و غما خو څه کوي شو خو سپریک دی دا زړه خبري هېرې کوي د راتلون کې وخت سوچو کوي یو خبر وکم تاسو ته آواو وایا تاسو ټولې زړې خبرې هېرې کوي او فریال د زړه نه قبوله کوي قبوله خو مې کړه داسې نه د زړه نه هغه به د جینې نه ده بس زموږ په ولاړه ناسته باندې نه پوهېږي که چېرې تاسو په مینه پوهه کړه نو هغه به هر څه زده کړي بس تاسو لږ خو هغې له وخت خو ورکوئ بس پرېږده ده چې په چا تېرېږي که نه هغه ته خبرې
خیر بیا د پاره په دې ټاپک خبرونه کو نو خبوي. هاشم هاشم بچه نن د دفتر نظر کورته راشي. ولی ویلی خو مې وتاته د ماما د طبیعت خراب دی، هلته به ځو. تاسو جلاله سره لاړ شئ. بچی زه پرون ستا د پلار سره تللی وم، هغه تا یادوي. ماما هغه ستاسو دی، خامخا ما یادوي. د څه فضل خبرې کوې ته؟ مور زه ستاسو سره یو ځل هم نشم تللی، تاسو پلیز یوازې ورشئ. او هسې هم ما سره ټایم نشته، ډېر امپورټنس میټینګ دی زما. د انګلینډ تلو نه پس ستا خو پاتې شوی احساس هم ختم شو. د خپلوان هم څه حق وي. مور پلیز زه سهر سهار لیکچر اورېدل نه غواړم. روان ته وګوره، هغه هم د تا سره بهر نه سبق ویلې راغلی. کله دې لیدلې څومره په نرمۍ او په مینه خپلې مور سره خبره کوي؟ او هغې نه سبق زده که ملګرې دی ستا. غوږونه پاخه شوي دي زما د روحان او د عینې په صفتونو اورېدو باندې. ستاسو سره د دې دواړو نه سوا بل څه ټاپک نشته. هاشم جی السلام علیکم مورے. وعلیکم السلام. زه بالکل ٹھیک یم، تاسو څنګه یې؟ الحمدللہ، تاسو په خیر خیره سو رسیدې؟ جی مورے بس اوس راو رسیدو. روحان څنګه دی؟ الله شکر دی بالکل ٹھیک دی مورے. هغه ما هم چکر در لگو، ماما په دی وجه باندې فون کچھ په خیریت سره مونږ راو رسیدو. سمه ده لورې، ضرور راشه. د الله پامان. جی مورے خیال ساتي. د الله پامان. واخلې تندارې ستاسو دپاره. سر راوړي دي تا، ډېره ورانه شوې. او تھینک یو اینی، ډېر ښکلې دی. ستاسو خوښې شوې؟ ډېر ښکلې زما زړګیا. په دومره مینه راوړې سیز ناخوښه څنګه کولی شم؟ هغه هم ستا. تاسو خبرې یې، ما روحان ته ویلو چې زما د تندارې چویس ډېر زیات ښه دی، د هغوی دپاره به هر څه زه پخپله اخلم. د دې څه ضرورت و؟ د لوڼو نه هم څوک ډالۍ اخلي؟ ولې نه اخلي تندارې؟ خدا راته ووایه چې فریال چېرته ده؟ بچیه دوه خو د هغې کارونه دي، یا خو به هغه اوده پرته وي او یا به بیا فیسبوک کلاو کړي ناسته وي. ښه زه ورځم پخپله به وګورم. پرېږده که نه، چې کله راپاسې زه به ورته ورکم. د نازونو اوچتولو ضرورت نشته دی. تندارې په مینه محبت باندې زړونه بدل شي، تاسو صرف یو موقع خو ورکې. زه ښه ده ته چې وایې نو ور به کما. خزا هغې پسې ورځم بیا راځم. سمه ده. السلام علیکم. هاي اینی، هاو ار یو؟ زه بالکل ٹھیک یم. دا ما ستا دپاره راوړې دي. دا واخله. تھینک یو سو مچ. دا ما دپاره؟ ما د ټولو دپاره گفټس راوړو، نو ته به رانه څنګه هېرې دي؟ آی هوپ چې ستا خوښ شي. ویری نایس، ډېر ښکلی دی. تھینک ګاډ چې ستا خوښ شو. شوډن هیو بٹ آی لو اٹ. کاری چې لاندې نه به تا ما په هکله ډېر نیگیټیو خبرې اورېدلې وي. الله نه فریال، داسې هیڅ خبره نه ده. دلته خو ټول تا سره ډېره مینه کوي. ریلی؟ آو زه چې ستا کزن سره ملاو شوم په ما ښه ولګېدا. هغه چې سر پټ ساتي اینی، یو نو هغه سر کور ساتي او بیا هم دومره الیګنٹ ښکاري. خبر نه یم ما چرته نوٹ کړی نه دی،
او داسې اکثر کیږي چې کوم خلک ستاسو مخې ته وي هغه اډو نوټ کوي نه. ما دا ګڼل چې ریلیجیس خلک ډیر ریجټ او بورینګ به وي، خو اینی ډیره انټرسټینګ وه. ها یا آی ریلی لایک میټینګ هر. ته دا ټول صفتونه ځکه خو نه کوې چې هغې ستا لپاره ډالۍ راوړې ده؟ نو وے، یو نو وٹ، آی ریلی لایک هر. یو کریزی. پرون ته کور ته راغلی وې، سره نه شوې، کم از کم روټۍ به دې خوړلې وه، نو تللی به وې. نه ایکچولی زه لږه پتا دې کوم، بیا به چېرته وخورم؟ زما خپل کور دی. دټس ټرو. اني هغه وایا سوری ګایز، په ما نه وخت شو. اټس اوکے. او ها هاشم، تاسو ویل غختل؟ هیڅوم نه ویل. ما دا وی چې اکچولی هغه ڈسکشن سٹارٹ کو پر پروجیکٹ باندې. ما آئی واز جسٹ ویٹنگ فار یو ایکچولی. آئی میڈ دا پریزنٹیشن اینڈ دیتا ہوں گورا اور دین ٹیل می واٹ یو تھنکنگ اباؤٹ اٹ. آو رازا کی نا سائرہ، نور وایا کا نا سائرہ، سنگا استاد امریکی ٹرپ. ڈیئر مین چائے کو لاسٹ ویک میں واپسی شیوے دا. نور وایا ساسو غین گور سنگا دا، آیا غوسم کا شانتی دا سنگ چی دا وادا پا وقت کی وا؟ شی از ناٹ ریجٹ ایٹ آل سائرہ، آو مذہبی وا آغا غوسم دا. یو خبر دا، تاسو خبر نا چی سنگا ہینڈل کوئی؟ تاسو خلق خون پخپلا جون دین جو آئی کئی اور نبل پریگ دی چکل گوری نو جہنم داغی دا اور او داغی دا سزاگانو پا حق لکھ خبری کئی خلق یرائی. How dumb. نا سائرہ دا سی خبر ندا، نا خوزما انگور دا سی دا او نا دا سی خبری کبھی، او تا سارا دا دین پا حق لکھ جسا لیمیٹڈ نالج دے دا آغی پا وجہ چا باندی لیبل ما لگاوا. کل پتا سو خوب بدو لگے دا، سما مطلب صرف داو چی دا تا ایڈوکیشن او دا ترکی دور دے، او دا مذہبی خلق مونگ دا غرون او دور تا واپس پوت للغواری. بیا آغا خبرہ گورا ټول خلک یو شان نیوی. لوبنا تا سمب خبر پوی نه شوی. هم دا خو ټری جدی د سایرا، مون مذهبي خلک غنو چې اغوی به ډیر بیزار، بے مزغو او بے مزاج وی. دا سې نه دا، ګور زما ان ګور خبري دمر ټو کی ټکالې کوي او کریټیو دا چې سویل نشم. کور او د آفس دا دواړه کارونه دمر سموتلی هندل کوي چې تبا حیران شي. رښتیا وی؟ او د دمر قابلیت نه پسوم اغه دا سې عاجز خو یدا چې سویل نشم. او ته پتہ نشته د کم ریجیډیټی خبره کوي، مړې ما خو اغه کې صبر او حوصله کتلې ده. ریلی؟ زما خو نن اغه خزې مازغه اوسټل. یار ګور دا خو ستاسو د زنانو خصوصیت دی، انګور او خواخې یو بل پسې لمسول. زما خو په سو سوچ باندې وینه خټکیږي، داسې لګیدل لکه چې د انپړې او د جاهلی جنې په حق له خبرې کوي. سمودا ما کې خوستا سوم د خیالاتو، هغه خو روحان او کورتولن د خپل رویه دی وجنه تاسو غلط ثابت کړای. تاسو ټیک وای، اوس ما منلې خدا خپل غلطي. یره دا مذهب اسې مونږ ځان ته ګران کړی دی، اوس په روحان او رهني کې څه کمې دی؟ دواړه خوش مزاج دي، آرټیسټیک دي، زین دي، د جوان ټول سيزونه په خطو غنجوي کوي، او زمونږ د دواړو خیال هم ساتي. او ما خو لیدلې دي چې واقعي چې روحان کې د مذهبي کې دونه پس سمره نرمي، تحمل او صبر راغلي دي. یره زویم چې الله تعالی مولا دې کومې نه کای سیلا را کړه دا. دا هو تاسو ټیک وای، بس ما هم یو فیصله کړی دا. س بیا د پاره بس زده هیڅ چا پټه ته نه زما. نو تاسو بس کوي کور کې پناستا؟ یرا دا کور تولین سره به یو زید چیریټی کار شروع کم. شیم زه ټوله ورځ کور کې یوازې پاتې کېدو باندې پوه شوم. نو د مور مرسته کوه کنه د کور په سنبالولو کې؟
هغه یې په خپله ښه توګه باندې مینج کړي. هغې ته زما د هیلپ بیخي ضرورت نشته، او هسې هم ټول کارونه خو سروینټ کوي. ما سوچ کوو چې زه به جاب وکړم. واټ؟ او خپله ډیګري ولې ویسټ کړم؟ اوس هم په ما باندې ډېر زیات ناوخته شوی دی آفیس ته تلو ته، زه ورځم. یا افکورس، بس خو ته د زما یوه خبرې هم اټینشن نه آلې. ولې چې تا ته هم هر خبره بې وخت را یادېږي. د آفیس ته تلو په ټیم باندې ټولې کشالې را وباسې. د الله په امان. زه سوچ کوم چې په دې پروجیکټ کې به موږ خپل سټریټیجی چینج کو. واټ ډو یو تھنک؟ نه روحان، تا ریسک اخیستلو څه ضرورت دی؟ اسې هم زموږ ډوم بنی پروجیکټ دی. آی تھنک چې د هاشم د آیډیا ډیره زیاته غوره ده. اوس مخکې چې کوم پروجیکټ په هغه باندې ایڈوینچر وکړي اوس یې پریک دی. او زما په خیال نه بالکل ټیک وای، موږ لاله دا وخت هم دا کوس فولو کول غواړي. وډ یو سی؟ نو سم ده، سچې تاسو دواړو ته غوره ښکاري هم هغه وکړي. اوکے گو اہیڈ، شو می. اوتریگا اوتریگا پتی اوتریگا مور تاسو استاسو در ڈرامے جیلا لاتر اوسرانلو لگ پام پی کوئی ولی چی زمانہ ڈیرا خراب دا. څه خبره ده؟ ډېر په فنی موډ کې یو. تاسو ستاسو انګور دواړه چیرې خوشاله نه شوي؟ چې کله چې غلی یو نو تاسو پریشان شي، او چې کله خوشاله شو نو بیا تاسو انکوایریان شروع کوي. هم داسې اوسا خوشاله ښه ښکاري. مور ما سوچ کوو چې موږ ډېره مودې نه په کور کې ډینر نه دی خو دی، داسې کوو چې د خوږ طرف فیملی برا وغواړو. ان فیکٹ ټول برا وغواړو، روحان، کشف، اینی، څه خیال دی؟ آی ڈونٹ مائنڈ، پر اتلون کی ویکینڈ کی تو څه خیال دی؟ ولی نا گیٹ ٹوگیدر بوشی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. اینی رانلا روندارې ناسا په بلوم نه باندې تبر راغله، او کورتولین خو تاسو ښه پېژنې. هغې هغه یوازې پرېښدل مناسب ونه ګڼل، اوس خدمت کوي لګیا ده. دوایي ورکړې ده هغې له؟ جی جی بالکل، ډاکټر له مو بوتلې وه. شي از ریسیونګ ټریټمنټ. ښځه راځي کې نه؟ راځه لورې. ډېره مننه. آنٹی تا واخلی آنٹی، ستاسو را دوائی ٹیم شوی دے. تھینک یو بچے. تھینک یو. اسے بچے تا خپل تک ہیس بیسا کینسل کرو، تلی بویل لگ سات تپارا. اس خبر نه آنٹی او دعوت خو وو بیا هم د ټولو خوند به خراب شوی وي. دومره زیاته مینه کوي در سره، لږ سات تپاره به تلی وی ته په ما نری غونته کې ته به خو وا. آنټي اومې وی کنه هیڅ خبره نه ده، تندار مې ډېر انډرسټینډینګ ده. زه په سبا کې خیری فون وکم، ایکسکیوز بوته وکم. تاسو ریسټ وکې، زه دا وړم او تاسو تپاره پیر وړم. ٹھیک ده، مننه ده بچیا. Thank you.
اور اندار ہسی باربیکیو ڈیئر ٹیسٹی دیں تھینک یو دا خو ایکچولی دا اینی ریسیپی دا ما خوم دا فالو کو باربیکیو دا پارا ہا زکہ ما سوچ کو چے ددی دا ٹیسٹ پر ما خدم رولی لگی یرا دا فیملی گیٹ ٹوگیدر پی دا اینی خو بیخی کمپلیٹ کی گینا دی رضیات ایمس کو مزہ آئی نو رندار خو گیٹ ٹوگیدر خو بوس کی گی انشاءاللہ من با یو بلوین خو خود دی وقت غیل خپل خواخ سپاتی کی دل ډیر ضروری و صحیح وای تو ما دمر لوینگ نیچر دے دا غجی نئی کرا غلم وے کنا نو دا غی سره بد خپل خواخ فکر وے دا تاسو بالکل ٹھیک وای روحان نا توی چی پرونی ڈینر ڈیر خوندو کو انکل ام ڈیر صفتو نا کول تو خو خبر یہ کنا چی دا مور دا لاز ڈینر سم رخوی شی از این امیزنگ آرگنائزر آو شی آلویز بینگ ما ٹول ڈیر مس کرو ڈیر امو دا پس ٹول رایو زیشوی کنا نو راغلی بوی تو وائی ڈیڈ یو ہیو ٹو مس اٹ تو خواہی تبت میں ٹک نو زکا در نلم نو She is not your responsibility. Hashim, responsibility ho da hawi da parvi kana che suk pe poye shi. Rohan sahi de ase. Korwada ne khidmaton lagawal da pakhpala tool dinner attend kai. He is a good husband, ha? Huh? Hashim, zo Rohan no misara kade se pakhpala pate shewam. Behi فلمی کور ودا نخکاری چی داغا اڑا کالے He's a very lucky man ستا پشان قمق لائیزی لی ہینڈل کور ودا نا ملاوی دا پدے زمانہ کی چطر نعمت نا کمنا دا سا مطلب خواست دومر سیریس کے گئے ولی I was only joking ٹوکے میں کولے بچے پردی اخپلول ډیر آسان کار نه وی اوسو ګورا ستا پرون په دعوت مسکول باندې لوبنه تاسو را احساس شو جی تندارې ډیر په اصرار ز تاسو لرا ولې ګلم ډیر ښه ښه زدستا خواخي اسی هم ایثار او په خدمت کې ډیر تاثیر وی ک انسان لغو دې مزړه کابو کول زده کی کنه نو جون ډیر آسان شي جی تندارې ستاسو خبره په ګل بدلا زوس ورزما ډېر نا وخت شو که بچې لګي سارا شی وینو هاشم اور فریال بدیم لیدلې وې زه هغه وی به بیا چرته وینم زه ورزم تنداري زه خدا چې څنګه ته خوشاله السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام اني کته راتلو نو مخ کې فون کړې وې نو مونږ بل اکثر راغلیو هغه زه د خپل تنداري لیدو لراغلو پرون په ډینر نوم راغلی د هغه ایکسکیوز مو کو زچی وس را لے نو لگ سات نو رکے نا نہ فریال اس لگ پتا دے کہ ہم بیا پ پی خو کم خڈیری خبر بو کو ٹھیک دا اوکے اوکے تا اللہ پامان فرزم تنداری سر از زباس اوکے دا اللہ پامان اخوشا یا ماتا وخشا تھینک یو روحان کتا سو ڈرائیور د ځان سره بوتلو نو ډیره بخوا ته سحر نستا سو طبیعتم ټیک نری او ستړی میه سوری قرتولین ما اسد سره کمټمنټ کړی دی او د دې په وجه هغه نور کسانو را بللې دي تله خو به ما ته پکار وی بٹ ڈونٹ وری زه به زر واپس راشم اوکے تھینک یو دا الله پامان خپل خیال وساتی ہاں دا والا ہاشم What are you doing here so long time? Anaka jawadat singa yaar ro raha tha It's so long how you when It's been so long haven't see you By the way stana dear ziyad khafayam pakpal wada kim tazu invite nakdam
یار زما د مور طبیعت خراب شوی او دغه دا خواهش چې زه زر واده کوم هر څه زر زر وشو. آی ایم ریئلی ویری سوری یار, ای چاله مې بلنه ورنکا. اټس آل رائټ. سمیا دا زما ملګری دی, یاد دی کنه ما تا ویلی زما د ورکوټوالی ملګری هاشم. السلام علیکم نندار. وعلیکم السلام. څنګه یې تاسو؟ الحمدلله زه ټیک یم. یار دومره موده پس راغلی مونږ سره ډینر خو کا کنه یار. یار ایکچولی زه دلته کې خپل په بزنس ټریپ باندې راغلی یم. یا مخنه غواړم. راځه راځه راځه. اټس مای لټل لایف لاین یار. یار لک سات د پاره هو کنه دومره موده پس ملاو شوی یو یار. نور وایا روندار سنگا دا سروان دی یارا جواد تا ستا خو بر سر پټول ول جنکو نه الرجی نه وا یارا غو خود ور کوټوالی دورو فلمی ډایلاګونو ویلو ویلو سره مونږه غا شانتی شویو ها بیا یارا غدا ودا وختو هاغه وختو ما سره د کمل کلانو په شانتی خبره شروع کړې وینو نو زما مور چې دی هغه خوشور جوړ کو او تا ته ما ویلی چې سمیا د هغه نیازبینه خور زده او چې کله معاملې روانې ده نو بیا بابا راغ او معاملات سنبال ک او تا دا غو خبره ومنله او یارا وای خبره څه داسې کړې وانو څه خبره وا بابا ویلیو نارینه د پاره واده کول یو اهم معاملې ده او پټولو کې ضروری په خزا کې د غي کردار او مزاج وی او اوس انسان د خپل ځان د پاره واده کوي نور ته خودلو د پاره نه کوي او پاتې شو خزا خزا د نارینه عزت وی سر ډیکوریشن پیس خو نه وی اوس انسان د خپل ځان د پاره واده کوي نورو ته خودلو د پاره نه کوي او پاتې شو خزا خزا د نارینه عزت وی سر ډیکوریشن پیس خو نه وی هاشم لایټ بند کا نیم خبر بابا بائک والا ناسا پا درونگ وے نراغه ما تا ٹیم میلاو نشو کورتلین بلکل صحیح خبر اکولا تستڑے وے تالا پکارو چی ڈریور دی زان سر بولے وے بچیا مورے زبا روخ شما اٹ واز این ایکسیڈنٹ خیر بھی دے اللہ شکر دے چی ڈیر زیات نی خوش ہوئے ہفتہ نیما کے بخشے زما خیال دے چی دے آرام تا پریدو زی چیزو سما تا بچے خب بچے ٹیک ریسٹ اوکے بابا تھینک یو دا اللہ پامان اللہ پامان اس پتا سو شو پر ہر زما بدن دے خپکے گی تا قرۃ العین سخو ہوا ہے کنا پتا سو باندھی رس خبر نہ فرق پریوزی ما تا سو تا ویلی مروحان چیزان سر ڈرائیور بوزے خا نو میڈا میں لقا رم ورزی چی کار وے میں نو کار خبر ازی سو شو روحان بس کارے گرا تما میرا تم کنا
فریال تمرا نا وخت شوه ده سکوي مال سار افس لم تلدي خا بس یو میل کوم بیا بندوم فریال پر دوم نش پچر تا میل کے جوب اپلیکیشن ور لے گما دا ناسا پتا تا جوب خیال دا چرتا نہ راغے ہاشم متا تویلی خو چیزا پا جوب کوم ہسی ہم زکور کی ٹولا ورز ازگارا ناستے ہم نو جوب پاو کم زب پاتی کار با سہا روکے وس خو دشا دا سیو کا جتا او دشا زب لائٹم آف کم نور ٹول کار با زب لاؤنچ کیو کم بس ٹھیک دا جی تھینک یو السلام علیکم اورے وعلیکم السلام بچے سنگ ای تو دشپی ادبی او کنا جی مورے تا خو زمانہ سا استی وا د شکرانی نفل می اوکڑل اور عالما اللہ تعالی ډیر رحم وکړو بچیا بے شک مورے کڑے ای دے قرت لین بچے تا ناشتہ نه کڑے زلاړه شخ پر ناشتہ وکا زیم کنا د روحان سرا او اورا نسیمه توا چراشی او دلو خې دی اوچت کی نا آنٹی زبا داوی سم تھینک یو ویلکم ڈیرا تابیدار جنے دا خپل خیال ساتا اوکے مورے مون خوبا ما غرز راغلی روحان کا تولا خو اینی مونگ تو ویل چی اگا آرام نکی نمونگی سار شو تاسو تا خو پتا دا دا اینی خوی دا روحان وڑو کے نوڑو کے تکلیف دم رلوی گنی چی زوستو تو ٹک شوی ایک نا آفیس دکھلا نہ جوائن کر ڈیر کارو نہ پینڈنگ پراتا دی بس بل سبا نہ بمونگ دوانا آفیس جوائن کو کنا قرطلین چکور تو ورسو زما بیک بہ تیار کی خو لف فلائٹ کی سو گنٹیش تنا نہ زما پلا رکی سکار دے زک زب زرو زم او واپسیم کلا دا سبا نہ بل سبا کدا اسلام آباد موسم خوی نو السلام علیکم مورو وعلیکم السلام ڈیر دن وقت کو آو اغا وسکا لکسی واو نزکا فریال لاغلا اغا خوزا انگور دا داغی نبسا گیلا کن تام ما تویل سا ضروری دیو نا گانل زسا پوہ نشم ہم دا غا چی اغا جاب انٹرویو دا پارا زی جنے دا پارا پیسہ یا لوے خاندان سے مانے نہ لری اصل شے چے کم مانے لری اغا دے الگ مزاج او دے اغا نیچر دے دیر خب پر پوزل دے رزوان اس خوستا دا خبرو نا زا فکر مند شوم ہیر شوستا سنا نن خوتا سے زو شاپنگ لبوت لما ما تا خدا سے اس پلین یاد نہ دے خاں زا ٹک دا ما تا خو یاد دیگا نا اس را پاسے اللہ مڑی ورزو صبر وکا زیارہ ورش دسینا چستا دا لاس دا ویسی اور تتی دل تکی پاتی شے سو پلیز گو زخپل جن پخپل طریقے تیرا ولو عادت یما او کتا دا ہر سن ندی خوخ کنا نو دا دستا پروبلم دے زمانا ما تا خکاری چی رشتی سمرہ نیز دیوی پا حقی کی دمرہ تمیز پکار دے او بیا ریسپیکٹ خود ہر رشتی بنیاد ہوئی کبیا هغه د هسبند وایف ریلیشن ولینوي